ورک شو د دوینه ما کانو یفترون هغه چې د درو خیسی بدوی جوړولې چې پلانې بابا برازی او دا چل بکیو پلانې بابا بدا چل کوي الله یو قیسی د درو ته ورکه شو ان ربکم اوس چې دی الله فرمایي خپل توحید دلائل ذکر کوي ان ربکم الله یقینا استاس رب الله دی الذی غزات دی خلق السماوات چې پیدا کړی اسمانونه او ځمکه فی ستت ایام په اندازه د شپږ ورځو کې ثم استوا بیا د الله تعالی برابر شوی د خپل شان مناسب علی العرش په عرش باندې شپږ ځای وزه الله صراحتا ویلي چې الله د عرش د پاسه مستوی دی سم چې د الله د شان سره لایق دی په دې ایمان راوړ او یو ویشځه اشاره چې الله پورته دی یغشی اللیل النهار اور اغوندی الله تعالی شپیلرا اورستا اور اغوندی الله شپا اورستا مطلب دا دی اورزی او شپا پیراوری یطلبوه طلب کید یو بل را حسیثا پتا دی باندې په یو بل پسی په نمبر نمبر راځي والشمس والقمر منا وخلق الشمس والقمر او پیدا کړی الله انوار او سپوږمۍ او نجوم او ستوري مسخرات بامره کتاب کړی شوی دی د الله تعالی په امر باندې الا خبردار له الخلق خاص د الله لپاره اختیار دی د خلق د پیدا کول او الامر او اختیار دی د کائناتو د تدبیر چلولو تبارك الله برکتونه ورکوونکی الله دی رب العالمین چې پالنه کوونکی د ټولو عالمونو دی ادعوا ربکم چ دومره لوی الله دې دنه دعاګانې غوښتل پکار غیر الله نه مغواړي چې پلانی بابا او پلانی ادعوا ربکم دعاګانې غواړي د خپل ربنا تضرعا بعجزه او خفيه او په پټه باندې ځان لزې کې ناس کې خوسته پټ پټ دعاګانې الله پیډر خوشالي انه یقینا الله لا يحب المعتدين من انك اذا عدنا تجاوز كون کو سرا معتدي هغه کس دې چې بدعي دعاګانې شریعت نه ثابت نه دی او کوي فرض نه بعد په جمع دعا نبی عليه السلام نه کړو دی کوي سنت و نبادی پا جمع ندکر دی کئی لگے او جنازہ ہو شو کی نئی چی دعا ہو لیکن دا بدعات دعا مکوا اعتداء مکوا دا حدیث و دا سنت مطابق دعا کوا پٹے کوا زان لزے کے وقت اللہ بدر سر امین ہوگی ولا تفسدو فسادو نمکوئی فی الارض پا دیز مکا کے فساد دادے چی شرک کوئی او دا غرنگا تکذیب کوئی بدعات کوئی دا حق خلاف کوئی دا کارو نمکوئی ظلمونه کوي دا مکه وي بعد اصلاحها پس د اصلاح د ازمکه نه اصلاح ادا د چې الله کتابونه را لېګلی رسولان را لېګلی الله وي چې په دې کتابونو د آسماني او په دې قران او د نبی علی السلام په ذریعه د اصلاح وشو ته په فساد دا کار مکه ودعوه دعاء د الله نه غواړي خوفا په یری او طمع او په طمع باندې امه د الله نه یریږي او امه د الله نه طمع کوي چې الله به زما دعا قبلي ان رحمت الله یقینا رحمت الله قریب نزدې ده من المحسنین ده خیست عمل کوونکو سره او هو الذی یو خاص الله غذات ده دا ټول دلیل د توحید خاص الله غذات ده یرسل الرياح اشرا لیگی او غانی بشرا زیر ور کوونکی بین یدی رحمته مخک د خپل رحمت نه چې باران ده باران نه مخک کستا خیلی غی خوارش بده وړ کی سړی زو خوشاله شه کچ ته باران وش او دل تم لکه چې باران کی الله وی د باران نه مخک زی خیا واغانی را لیگم حتى تردي پوری ذا قلت کل چرا پورتا کی صحابا وریزی لرا ثقالا چی درنی درنی وریزی دی پا ابو درنی دی کنا اللہ ویدا پا دی آواغانو زدہ درنی وریزی را پورتا کم سقنا هونو بیا بوزو منگ دا وریز لی بلا دم میتن آغزم کتا چا غمبلا دا ایلی وچا شوی دا سوکڑا دا پاگا لاقا کی اللہ وی آغزم کتا دا باران بوزما فانزلنا بی حلما نرور امون پاگی باندی اوبا دا باران وریز آغا لاقی تلالش و باران اوبا پیرو وریگ فاخرجنا به نروباس من قد السلام من كل الثمرات دار قسم می و غلونا الله می وی و غلی رو ټکی دا باران په وجه الله وس سنگ می چې دا کار کو د قشان به مړی را پورته کوم د قیامت په ورځ د دې و چې زما کنه می دا شنه بوټی څنګه را وېست د قشان با د دې و چې اړو کو نه ژوندې انسان رو چتو ما او د دې ژوندو دا ژوندې انسان با د دې زری زری اړو کو نه جوړو ما كذلك هذا شان نخرج الموتى رو باسو بمنگمڑو لرا د قبرونا لعلكم تذكرون دي د پارش تاسو نسيت واخلي الله وي كائنات کي لازم تصرف چروان دي نسيت واخلي دي نه قیامت را یاد ک چلا د بوټي څنګه را ويست د قشان ما الله دا مړي را پورته کوي والبلد الطيب او غزم کا چا مزيد ارا دا يخرج نباته روزي دا غي غبوټي باذن ربي په حکم درب دا غي باندې خسته زمکه چې یې خور وخت خسته بوټی روزي ولذي خبوثا او هغه زمکه چې خور انا کده بیکاره ده لا يخرج نروزي لاغینا الا انا کده مگر بیکاره بوټی تروزي
ځکه چې هغه ځمکه بیکاری. كذلك هذا عشان نصرف الآيات قسم قسم طريقو سر من بيانو دا دلائل دا توحيد لقوم يشكرون دا پار دا قوم چه دا الله تعالى شكر دا كي منزل بعد من شاء الله لك درس واجه سيدة سبق را تدير فاتي لك مجاهدة وكي إن شاء الله سبحانك الله وبحمدك استغفرك الله.